شاعری پیژنم سمره چې زو شاعری پیژنم سمره چې زو شاعری پیژنم د زړه د زور او زړه شاعری پیژنم سمره چې زو شاعری پیژنم د زور او زړه شاعری پیژنم او منم په خپل ښه شاعر نه يم خو منم په خپل ښه شاعر نه يم خو دادا چې ښه شاعری پیژنم ډېر ښه او دا حقیقت ته پس نه پوهېږم دا حقیقت ته پس نه پوهېږم خو څه ناڅه شاعری پیژنم ډېر ښه مننه شاعری ډېره وشوه ډېره کېږي شاعری ډېره وشوه ډېره کېږي شاعری ډېره وشوه ډېره کېږي خو دا شاعری پیژنم ډېر ښه او د چا نیوکه مې عادت چې نه دی د چا نیوکه مې عادت چې نه دی ګنې نو زه شاعري پیژنم مننه او دی پکې ماته اورونې کوي دی پکې ماته اورونې کوي د یو سپېره شاعري پیژنم مننه کړي او د مستۍ خبرې کړي د پیالې او د مستۍ خبرې جان د ماړه شاعري پیژنم واه ډېر ښه جان صاحب.